السلام علیکم شما سلام دی خوانه پلاو نه سړي ما سوار کوم مزي ور کوم اپ سي تو السلام علیکم سړي ما سي او مریض اج سړي غن دي زار دور بلې ځل دی بندو ما ما خوا بانس دور مړي ځل دی بندو و غیبت چارش نسته کې مړ عارش خان ما وای کنه هغه ما خبره کړې ده صاحب غوسه کې را ګوره هغه کبرو ډاکټر ته لاړم د کبرو هدول ما خبره را کړه ما ډیر خدای ډیر خدای ته خوشا کې راو غوا خوشا کې شبر صاحب ها کوم ډاکټر ته ورغلې وې کبرو ډاکټر ته خدا پوي سي خدا ورزه پوي سي علاج دیو کی خدا ډیر خدا دغه بیا سر خورو کسات نه خورو تا تی جن خایو سر ما خورو ته په غوسه کې ما ډیر خه